بسم الله الرحمن الرحيم. نن بمونګه په ایکسرسایز نمبر 1 کې کوېشن نمبر 5 کو او په دې کې زموږ سره وایي چې اکارډنګ ټو 2017 سنسس د پاپولیشن اف اسلام آباد از 1,014,825. 2017 مردم شمارې مطابق د اسلام آباد آبادی وې زموږ سره ده 1,014,825 ده. اوس لاندې اوس سوالونه کړي دي which he write it in words yo khuda po words ki wali gayi english ki bhi likhu do number we write the place value of each digit the har in se chikam de the har digit the place value bako abyaz mo sir we write it in expanded form de rakdi di the census the mo sir population kam di da bolu population of islamabad دا زمون سره دا 1,014,825 اولن سوال کې زمون ته ویل دي چې دا په څه کې ولي کوي دا په ورډس کې ولي کوي نو ټول نه ولا بدا سو کو په ورډس کې بولي کوم مخ کې کړم دي دا براولو زمون سره دا د کوم ځګینې دی نمبر ایم ورکو 1 2 3 4 5 6 7 سات اٹھ نو سے گنچے کم رازی آگے من آگے ان سے نباد منگا سلی کو ملین لی کو دا ان سب ہو لی کو دا دا مسارا ون دے ون سات اٹھ ان سے سات اٹھ نو سے گن نباد سے کم ان سے رازی آگے تا من سلی کو ملین ہو تلی کو دے تا بولی کو ملین صحیح شو بے ہو کامو لگو دل دا زمان سرا دا تاوزن والا زگین کے اولا نہیں خانا چھے کمر دا درے والا دا تاوزن زگین دی دا تاوزن دے دا ٹین تاوزن دے دا ہنڈر تاوزن دے دا ورنه ان سبا ہوئی پر بسی بشات بیلی کو تاوزن دلتا زمان سر دا ہنڈر تاوزن والا چی کم ادا دا زیرو دا او دا دا ممخ کی میلی دی کل زمان سر ڈیجٹ سکم دی دا زیرو را گئنو اگا بیا من پر لیکلو کی پر انگلیش کی آغا سکو مسکو ابا نلی کو دا با نلی کو او دا بولی کو دا 14 بولی کو 14 دا کم زگین دی سره 4 5 چې زګینه چې کمی دا ان سم لیکو دا غنه بعد موږ سلی کو 1000 پسې دا زاد لیکو صحیح ده دا موږ سول لیکو 14000 شو ما وکي دا زما سره ساده چې کم دا بس ساده دا غوړنه ان سم وایو او غنه بعد بس لیکل نه کوم دا زما سره سره 825 ها سره زو بی نمبر کې زمونه سوړی په بی نمبر کې زمونه غوړی و چې رائټ د پلیس ویلیو اف ایچ ډیجټ د هر یو مین سی وي زمونه سره پلیس ویلیو ولیکي نو د پلیس ویلیو د پاره موږ سکړو شو کلاسونه کې هغه د پاره موږ سکړو چې انسان موږ لیکلا او دا غیب سکو زګینه به ورته پلیس ویلیو دا غیب چې کوم زګین باندې موجود دا غینم بلیکو نو د 5 زمونه سره په 1 پلیس باندې موجود دا په 1 پلیس ویلیو دا چې کوم دی دا زمونه سره په 10 باندې موجود دی ها ایٹ زمان سر اثر ہے دا پا ہنڈرڈ ماندی موجود دین دے پلیس ویلی و ہنڈرڈ او زمان سر فور چکم دے دا زمان سر فٹین دا زمان سر پا تاؤزن ماندی موجود دے او زمان سر تاؤزن ماندی موجود دے او ون زمان سر پا 10,000 ماندی موجود دے بیا زمان سر زیرو دے نو زیرو زمان سر پا 100,000 ماندی موجود دے بیا زمان سر ون دے نو ون زمان سر پا ملین ماندی موجود دے سوئی دے یو پیر والا بیا راشی دا سی ونز ٹینز ہنڈرڈ تاؤزن ٹین تاؤزن ہنڈرڈ تاؤزن ملین دا ٹول دا دیسی شو ایس ویلیو شو وس زمان دا پا سی نمبر کے غواڑی وی رائٹ ایٹ ایکسپینڈڈ پام دا وی پسی کیو لیکن پا ایکسپینڈڈ پام کیو لیکن زمان سارا زینش تلک زیب زند خالی کو دا ایکسپینڈڈ پام دا پارا منگ دا سکڑا وچ دا اسی بمگر آغستی و دیل بدا دی پا ایس ویلیو کی منگ سکا و ضرب ورکاونو دے پایف لا پخبل پلیس ویلیو کی ضرب ورکو آغاز منگ سارا سشے دے بندے دا بسی شی پانچ کم پانچ بیا با ٹوڑے بسی کی ضرب ورکو
10 کې زره ورکو زګه چې 2 زمو سره په کم زګین موجود دی په 10 زګین موجود نه دا بس شي 2 د سه 20 بشي بیا به 18 والو غیر په خپل پیس ویلو کې زره ورکو دا بس شي 800 بشي بیا زمو سره 4 دی نو 4 برا والو 4 چې په کم زګین موجود دی په کې بوله سو ورکو زره ورکو نه غزم سره سره او زنګ زګین موجود دی نو دا کې دې له زره ورکو دا به 4000 شي بیا زمو سره 1 دی بیا زمونږ سره 1 دی نو 1 لبه په خپل پلیس ویلو کې ضرب ورکو هغه زمونږ سره 10000 دی دا به څه شي کله چې به څه کوم ضرب ورکو هغه به واپس اقلیم سره راځي صحیح نو دا به 10000 شي بیا زمونږ سره 0 دی نو 0 زمونږ سره په 100000 باندې موجود دی نو 100000 کې زمونږ سره صحیح 1 او سو 15 چې په نه دا بوله ضرب ورکو دا به څه شي صفر لږ په څه کوم ضرب ورکو دا مونږ بار بار ویلي پټول سکی ان سبا صفر کوي بیا زمو سره 1 دی 1 موږ ویل په کم سکین باندې موجود دی ملین دی کنه 1 10 100 1000 10000 100000 او ملین دی له بسوکو په ملین کې بوله زره ورکو دا وس شي 1 ملین شي دا ټول دې شو لیس ویلیو شلو سی نمبر زمو سره هم کاور شو.